ته وې زه وم ستا ښکلا وه وجه دا وه که زما وجود کې سا وه وجه دا وه منافقه نه وه منافقه نه وه ځکه مې وه خوښه منافقه نه وه منافقه نه وه ځکه مې وه خوښه که هر څومره بې وفا وه وجه دا وه منافقه نه وه ځکه مې وه خوښه که هر څومره بې وفا وه وجه دا وه بندګي وه زندګي وه ډېره ګرانه بندګي وه زندګي وه ډېره ګرانه زما ژوند زما سزا وه وجه دا وه تش لاسه تا ګریوان ته چې زما تیلی وهلو نو ما به خپل جانان ته خامخا تیلی وهلو نو ځکه خو زمونږ ترمنځ روغه نه راتلله نو ځکه خو زمونږ ترمنځ روغه نه راتلله څه تا تیلی وهلو څه ما تیلی وهلو اور د مینې پورې شو په ما پورې اور و آخر پورې شو په تا پورې او خان د زلزلې په خیبر راوله خان د زلزلې په خیبر راوله او تلوي تندرونه په برېښنا پورې ګرانو کتونکیو سلامونه مې قبول کړئ سمر افریدی یم الله دې وکړي چې تاسو ټول روغ جوړ خوشحال وئ او د خپل ژوند نه خوندونه او مزې اخلئ د تیرو پروګرامونو مرکو په شان یو ځلې بیا راسره ډېر ځوان لیکوال تکړه شاعر ډېر محترم راحت علي راحت صاحب موجود دی د ده په ژوند فن باندې به خبرې اترې کوو نو راځئ چې په شریکه د ټولو ناول راحت علي صاحب ته ستړي مشي او په خیر علي ووایو راحت صاحب د ټولو نه مخکې د ستړي مشي او په خیر علي ووایو ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسئ خپله لنډه شان پېژنګلو کوو کې نو دا به ښه وي ستاسو نوم دا قلمي نوم کوم ځای سره تعلق دی تعلیمي زده کړې هم تر څومره پورې کړي دي او دغسې ورسره شعر و مسره خپل یاد کړه صحیح زما نوم راحت علي دی او د ادب په دنیا کې تخلص مې راحت دی یعنی راحت علي راحت او په بنیادي توګه زما تعلق د چارسدي سره دی یعنی پلار نیکه مې د چارسدي دي خو په پېښور کې پیدا شوي او لوی شوي ژوند جواک تعلیمي منډې ترړې یا اوس چې کوم هغه د روزګار منډې ترړې دي مطلب ټول سیټ اپ په پېښور کې دی او ما په کال 2012 کې د پېښور پوهنتون نه MBA کړې ده او د هغې نه پس بیا پکې څه لږه ډېره مسافري د روزګار په سلسله کې دوبۍ ته تلم نو 4 کاله مې دوبۍ کې تیر کړي او په کال 2013 کې واپس راغلم اوس په پاکستان کې ژوند کوم او شعر و شاعري داسې وه چې کله په یونیورسټۍ کې و کال 2010 11 او 12 په دغه ورځو کې ما شروعات کړي دي لکه اکثر خلک وایي چې زما داسې د ورکوټي والي نه خو زما داسې څه ترتیب مطلب نو چې یا د بچپن نه یا په پرایمري کې یونیورسټۍ لایف ته چې زه راغلم داسې یو غونډه کېده نو ملګري راغله هغوی وایي چې داسې یو فیرویل پارټي غوندې ده هغې دپاره مطلب که تاسو څه سټیج باندې څه ناڅه پریزنټ کول غواړي نو ما څه مزیه هایکو لیکلي نو هغه مې وویل هغې بیا خلکو له ډېر خوند ورکړو بس ما هم مزه راکړه چې یاره دا خو ډېره مزه کوي نو هغې نه دغه سفر شروع شو بیا په ادبي غونډو کې ناسته پاسته شروع شوه نو دا ډېره مهمه وه دا هغه ټرنینګ پوینټ و دې زما شعر له ډېره وده ورکړه مطلب که زه وایم که یو سړی ټوله ورځ کتاب ته ناستي او وایي چې زه د ښه لیکوال جوړ شم نو دا به ډېره ګرانه وي ضروري دا ده چې ادبي څومره غونډې کېږي هغې کې سړی شرکت کوي نو شعر به ښه کېږي نو دغه مختصر غوندې تعارف ډېر ښه جي ډېر ښه تر دې دمه څومره کار کړی وي یاره ما نظم لیکلی دی او غزلې مې لیکلی دی په نور صنفونو مې داسې تبازمایي نه ده کړې صحیح او تقریبا کتاب خو نشته خو د کتاب مواد به برابر وي برابر دي خو داسې ده چې بس داسې لږ لټان غوندې یو اوس هم را سره په ګاډي کې ډایریانې پرتې دي او اوړه مې دفتر کور نه را روان شم دفتر ته راشم زه یم چېرې دا داسې یو غټ ډایري مې اخیستې چې هغې ته راواړوم چې دې له زه کتابي شکل ورکړم خو بس وخت شته دا نه چې وخت نشته خو بس زموږ د وجې نه لږه سستیا ده مصروفیات نور ورسره ډېر شي او د هغې د وجې نه بس داسې څوک استاز هم شته دی چې هغې نه هم په باقاعده طور اصلاح اخیستې وي یاره استاز نشته خو زما په خیاله ښه خبره ده چې سړی استادان چې څوک هم ووینو چا نه لکه مشاعره کې ناست یو څه خبره زده کړو نن دا اوس چې کومه مختصر غوندې غونډه شوه دې کې هم داسې 2-3 ټکي زده کړه خو داسې په باقاعده توګه باندې استاد نه لرم
د زیاتر لکه زه دا وایم چې د انسان ټولو نه غټ استاد د خپل هغه observation skills نه دي چې ته څه اورې ستا غوږونه د ټولو نه غټ استاد دی ستا سترګې ته په سترګو باندې څه وینې نو دا تاله ډېره زده کړه درکوي نو داسې باقاعده توګه باندې استاد نه لرم خو که څوک واورم که د یوټیوب د لارې وي که د فیسبوک د لارې وي مطلب کم ځای کې چې هم څه ویډیو وګورم یا ادبي هلو ځلو کې چا نه څه واورم نو بس داسې چا نه متاثره شوی یاره متاثره شوی ظاهره خبره ده چې ښه شعر واورو سړی متاثر شي خو د حمزه بابا کلام چې واورو که نه داسې ویښته را باندې ودرئ او بیا په دې اوس ماشاءالله دا نوي دا چې کوم زموږ ینګ جنریشن دی تکړه تکړه هلکان دي پکې داسې کم عمره هلکان او هغه د هغې شعر واورو لکه ودان عثمان خیل شعر زما ډېر خوښېږي دغسې بیا لږ داسې مشرانو طرف ته چې لاړ شو اقبال شاکر صاحب شعرونه مې خوښېږي او دغسې بیا که لږ تیر وخته لاړ شو نو صاحب شاه صابر صاحب زه وایم چې یو سړی یو پروګرام مطلب پروګرام شروع کړي یا خصوصا هوسټینګ کوي او د صاحب شاه صابر صاحب شعر ورته نه یاد زما په خیال چې دا یو ښه هوسټ نه دی نو دغسې صاحب شاه صابر صاحب شعرونه شو دغه مې ډېر زیات خوښېږي ډېر ښه ستاسو کلام ماشاءالله ډېر معیاري دی څه مطالعه کوو ډېره مطالعه مخکې به مې کوله خو کتابي مطالعه زه په حقیقت دا دی چې د کتاب مې داسې لږ بور کوي دا درته زه حقیقت وایم کتاب نه ګورو نو بیا خو مطالعه نه کوي یاره یو خبره ده اصل کې مطالعه بس که داسې ما خو تاسو ته وویې اکثر د کوم یو څیز مخې له راشي او هغې کې راته څه کنفیوژن وي یا پرې نه رسم داسې ګوګل طرف ته لاړ شم یا چاته رنګ وکړم خو حقیقت دا دی لکه خلک وایي که نه چې د شپې سملی نو خامخا کتاب ګوره نو د کتاب نه مې داسې لکه بورکۍ مې صفا خبره حقیقت مې درته وویل راحت علي راحت صاحب ډېره مننه څه به درنه اورو خبرې هم روانې وي خو څه به درنه وسو صحیح ده یو تازه غوندې غزل دی چې ارشاد جي ارشاد د خلکو په ذهنونو چې قبضه کول مهم دي سوال دی د خلکو په ذهنونو چې قبضه کول مهم دي که نه د داسې خلکو احاطه کول مهم دي واه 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 ډېر ښکلی د خلکو په ذهنونو چې قبضه کول مهم دي که نه د داسې خلکو احاطه کول مهم دي ډېر ښکلی او دا خلک که هر څومره په خبره نه پوهیږي دا خلک که هر څومره په خبره نه پوهیږي دې خلکو سره یو ځلې جرګه کول مهم دي دا خلک که هر څومره په خبره نه پوهیږي دې خلکو سره یو ځلې جرګه کول مهم دي او دې ښار کې که هر څومره چاته ښه کول مهم دي همدومره په دې ښار کې چاته نه کول مهم دي واه واه بیا ډېر ښه مننه دې ښار کې که هر څومره چاته ښه کول مهم دي همدومره په دې ښار کې چاته نه کول مهم دي ډېر ښه او داسې رنګین شعر دی چې رقیب له چې شکست ورکې خبرې ته به څه کې رقیب له چې شکست ورکې خبرې ته به څه کې جانان سره په دې جمع کې شپه کول ډېر مهم دي ډېر ښکلی او چې ستا په کلي روغ سړی مړ کېږي هغه خیر دی چې ستا په کلي روغ سړی مړ کېږي هغه خیر دی چې ستا په کلي روغ سړی مړ کېږي هغه خیر دی خو تاله په لاهور کې جنازه کول واه مهم دي بیا یې وایه شعر چې ستا په کلي روغ سړی مړ کېږي هغه خیر دی خو تاله په لاهور کې جنازه کول مهم دي او چې خدای راله راکړي دي د خلکو څه خبره چې خدای راله راکړي دي د خلکو څه خبره په سترګو باندې تا ته اشاره کول مهم دي ډېر ښکلی او دوی مونږ ته لي چې مونږ کې څه جز شته او که نه شته دوی مونږ ته لي چې مونږ کې څه جز شته او که نه شته دې خلکو سره یو پیره لانجه کول مهم دي دا بیا وایه شعر دوی مونږ ته لي چې مونږ کې څه جز شته او که نه شته دې خلکو سره یو پیره لانجه کول مهم دي او راحته که هر څومره ژوند د ستونزو سره مخ دی راحته که ژوند هر څومره د ستونزو سره مخ دی راحته د ژوند سوري ته دمه کول واه بیا وایه مکتب بیا وایه ډېر ښه
مننه. راحته که ژوند هر څومره د ستونزو سره مخ دی، راحته د ژوند سوري ته دمه کول مهم دي. مننه، مهرباني. کلام مې بل نه اورو ډېره کلام بل هسې ما خو ذهن کې بل یو کلام ساتلی، خو داسې ده چې دا وخت مې ذهن ته یو کلام راغلو، ملګرو ډېر خوښ کړی دی مې چې هغه سره شریک کړم. تش لاسه تا ګریوان ته چې زما تیلی وهلو. تش لاسه ردیف وګورئ. تش لاسه تا ګریوان ته چې زما تیلی وهلو، نو ما به خپل جانان ته خامخا تیلی وهلو. تش لاسه تا ګریوان ته چې زما تیلی وهلو، نو ما به خپل جانان ته خامخا تیلی وهلو. نو ځکه خو زمونږ ترمنځ روغه نه راتلله. نو ځکه خو زمونږ ترمنځ روغه نه راتلله، څه تا تیلی وهلو څه ما تیلی وهلو. نو ځکه خو زمونږ ترمنځ روغه نه راتلله، څه تا تیلی وهلو څه ما تیلی وهلو. حیران ومه دښمن نه به د لاسه غورځېدلو. حیران ومه دښمن نه به د لاسه غورځېدلو، خو خپل سړي به ماته ناروا تیلی وهلو. حیران ومه دښمن نه به د لاسه غورځېدلو، خو خپل سړي به ماته ناروا تیلی وهلو. اوس هغه مینه چرته ده، اوس هغه یاري چرته، اوس هغه مینه چرته ده، اوس هغه یاري چرته، راحت ته چې به سترګو کې لیلا تیلی وهلو. څه تا تیلی وهلو څه ما تیلی وهلو. راحت صاحب حد دی وکړه. یو کلام درنه بله مورو یاره، ډېر زبردست کلامونه او ډېر ښکلي. بل کلام دو درې ذهن کې دا خو بهرحال چې کوم ملګرو خوښ کړی دی هغه درته وایم چې بلکل ارشاد. ته وې زه وم ستا ښکلا وه. ته وې زه وم ستا ښکلا وه، وجه دا وه. ته وې زه وم ستا ښکلا وه، وجه دا وه که زما وجود کې سا وه، وجه دا وه. مننه. ته وې زه وم ستا ښکلا وه، وجه دا وه که زما وجود کې سا وه، وجه دا وه. منافقه نه وه ځکه مې وه خوښه. منافقه نه وه ځکه مې وه خوښه، که هر څومره بې وفا وه، وجه دا وه. بیا وایه جي. منافقه نه وه ځکه مې وه خوښه، که هر څومره بې وفا وه، وجه دا وه. شعر واورئ چې بندگی وه زندگی وه ډېره ګرانه، بندگی وه زندگی وه ډېره ګرانه، زما ژوند زما سزا وه. وجه دا بیا وایه. بندگی وه زندگی وه ډېره ګرانه، زما ژوند زما سزا وه، وجه دا وه. هغې ډېر خلک وجلي که ته بچ شوې، هغې ډېر خلک وجلي که ته بچ شوې، تا پسې د چا دعا وه. وجه دا دا بیا وایه یار. هغې ډېر خلک وجلي که ته بچ شوې، تا پسې د چا دعا وه، وجه دا وه. ما کې څه و خو یو څو خوږې خبرې. ما کې څه و خو یو څو خوږې خبرې ده چې ما پسې دنیا وه، وجه دا وه. راحت صاحب حد دی. مننه. ما کې څه و خو یو څو خوږې خبرې ده چې ما پسې دنیا وه، وجه دا وه. هغه ټول عمر د بل زړه ته کتلي، هغه ټول عمر د بل زړه ته کتلي، که راحت پسې ژړا وه، وجه دا وه. راحت صاحب یقین وکړه چې زړه مې نه کېږي چې مرکه یې راغونډه کړو، مختصر به یې ځکه وساتو چې تفصیلي مرکه ویسه انشاءالله چې ژوند وي بیا وکړو، دا به مختصر وساتو. اخري یو پیغام ورکړه. پیغام خو پیغامونه خو ډېر زیات دي، خو زه اکثر دا یو خبره کوم که یو انسان وایي چېرې زما په ژوند کې دی یو څیز زیات شي، ګیلو مانو نه هېڅ نه جوړېږي چې ته وایې یاره ما سره زیاتې وشو، د دا وکړو دا هغه موږ اکثر د فیورټیزم خبره کوو. فیورټیزم په هر ځای کې دی، دوی صرف دا نه چې یاره دلته زموږ په وطن کې، په هر ځای کې به وي، هغه به وي. خو که ته وایې چې یاره زما ژوند کې دی یو څیز زیات شي، د هغې تقسیم شروع کړه. ډېر ښه. مطلب که ته وایې چې یاره
ما سره د پیسه زیاته شي نو ته هم د خپل وس مطابق لږه ډېره پیسه تقسیموه په غریبانانو کې. که دغسې ته وایې چې ما سره د خلک مینه ډېره وکړي نو ته د مینې تقسیم شروع کړه، نو تا ته به یو په لسه میلاویږي. ډېر کتونکو اوریدونکو امید لرم چې د راحت علي راحت صاحب دا کلامونه دا خبرې تاسو خوښې شوي وي او ګران راحت علي راحت صاحب له په دې دعا سره راکړئ رخصت چېرته هم چې اوسئ آباد خوشحاله او بریالي اوسئ. د لوی خدای په امان.